나때문에 김우나 살아버리 스펀지안 버리 상치미를 살아버리 바퀴스키 I am a man. تاتو خپل زوره وره زکه به نشي چې اي سي جي زوره وره بس ټیک شو نو تاسو خپل زوره مونږ سوار کو جی چې مونږه تا دې تا دې مست مونږ کینو په هر صورت کینو خو ته مونږه له کوټي اورې نو انا راته یو کار کوي مونږ سب دا ریکوست کو وی د دې په وینا باندې چې مونږه باندې نه کړی باندې چې دین کړی دا او چې کم سړی وي چې هغه باندې کې او درخواست ورکي او به دوه مخته راوړي دو کوټه به چې شاته کې تاسو خجی کوه مون بم بوئو چې دا بمز کی دي سو صحیح دا ټول شي دا نه تیرا ځای په ندی او دی یونین والے چې کم دي موږ تاسو ته مخ کې کوی او سم تر طریق چې دا سي سمسه لگا شي کم سے کم دا یونین په اعتماد تاسو بازار تم نه روخه هغه دکاندار با خپل شي مستقړي می مخې کړي به می چې څنګه تاسو غواړئ دا اخی پیسې باندې دې دې لګې روم په روډ مان ناشو او د غریبې او د سوال او د موجي درته خبره دي او سوال ته کو دي او جی پور راځي نه کا او کدا چرګان ور جتا پاسو نه اور دي باندې موجي سبا کوي دا خبره نه جی نه د شنو جی مونږ نه پاسو مونږ چې دا کوم وسلې دا انټرپرټ لري کول کنه زما خلې دې سپوږی هم ګور سره راغی دا سره په مقام موجود دا ایسې چې کوم دیو زما خبرې کوي بده کې د اوسه پورې یو تا وړم چې کوم د بای فورس نه درغول دي زما په خپل ځی کله زب موجود په هغه ټیم کې مخکې کې دې څه کړی یا ګورا ما ځه چې رااله ما چې ما ته دا ته وړو وړو ویل چې یاره چې مونږه په خپل باندې کوله و ما ته څه شي ویل ما چې بس په خپل باندې کوله و هغه چې زوم په مخ مو ډیره په وړو وړو چې په سره له مو ته دا څه خبره ده خو دې مې په خپل باندې راځي دا څه خبره ده دا څه خبره ده چې زما دا ته وړو وړو سمونه ټول څه وړو ټول ویل چې مونږه چې کوم دې دا چې مونږ په خپل باندې کوله و مونږ ټیم راکړی مو مې صحیح ده کته څه مونږه څه ډرا و یا سمول لري کریم مونږه فرند چې کوم دې کې سمول دی خلک یا موړې چا جوړ کړی واغ چې مونږه کوم دې مونږه ور کړی هغه خو دغه هر سړی خپل دکان مې ته سره سړی دې جوړ کړی او دا سمول ورته خو دې مونږه ور کړی دي دا وړې چې کوم نو هر یو کس مونږ خبر کړی چا چې ور دې په خپل لري کوم مونږه ته وړي نری چړي دسی دا په بهر دا خبره چې کوم دا اوس د سوبورې لکه د یار خان کی خبره وکړه یا بل وکیل څه خبره وکړه چې را مونږه چې کوم دا اکسوټر سې زو یادا سې نو دا خبره د پوهه خلکو صدا مزه نه کوي مونږه چې څنګه یو قسم لا درم وو کار مکمل ورغو چې سباس راځي کغه د پور پاول راځي روجا را روانه ده غریبی ده لاکډاون هم شروع دی نو سیب ته موی چې جیدا کورسی چې دا یوازې د سرکاري ډپارټمنټو نه ده چې تا ته وای چې تر آزاد ده د عوام کورسی ده دا روجی پوری چې سون مسلې سره جی کا دی ریګیشن دا کدا هیلتا کدا پورت دا کدا ریلوی دا هر قسم چې سدي سب بازار کې راځي نو سیب ته موی چې څنګه دی بازار نه ځان سره د اغه جی متاریخه یو کس بوزو کینه و اوره نن نه بعد ان شاء الله د شي دا خارې نه پرسان نه سیب زمونږ د بازار مشر شو خو ته وګوره یو ورځ هغه شاد یو بل یو سیب تقریر کړو رحمت علي وزیر او ام پی اس ایبو دا او تخت د پایار وینې کی ګره او ساسو په وساست د خپل صدارت په وساست مو د سیب ته مو چیرې جنګ دی بازار غوا کې اختیار وون ستاري د چې وګڼه لکه چې ته زمونږ مشر ته زمونږ صدر طالب هم پر یال درو کب څه کم مونږ اورا مونږ چې اوري دا غنه پات چې سکیږي سیب پوښو کاري پوښو زنده باد زنده باد